السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو ډیر د افسوس مقام دی چې د پینزو کالو ښکلې ماشوم چې دا د غلط کار نه پس چا ډیر بې دردې سره اووجلو او بیا ورته په مخ باندې تیزاب خوم اچولی دي. اخیره ورته د پینزو کالو ماشوم څه ګناه وه؟ په څه ګناه کې قتل شو؟ و د دې ماشوم مور پلار په چغو جاړي او انصاف غواړي او د حکومت نه همدغه مطالبه کوي چې تاسو زر تر زره هغه ظالمان ګرفتار کړئ چې کوم ظالمان زما ماشوم بچی په شرمونو باندې شرمولی دی او بیا پې د پزه تیزاب خوم چولی دی. مو خومر کده چام لاست غوا هم نه پاسولی. ملګرو کو تاسو زان دي ټول حقیقت نه پورا خبرول غواړي نو کو تاسو زمنګ چینل کې نه وي نو مخربانی او کې زمنګ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلې بٹن او هي چې تاسو ته زمو خبر ډیر زر در رسی. ملګرو ډیر د افسوس مقام دی او ډیر د جلا مقام دی چې د پینزو کالو خکل ماشوم امیر چې دا خپل غوانډي ځان سره په بانه باندې پټو تبوتلو اول ته کې ور سره تمانچی په زور باندې بدکاری وکړه او د حقې نه پس بیا هغه پټو کی گزار کو او د پاسه په تیزاب خوم اچولی دي چې په تیزاب سره د هغه مخ خوم ستلی دي او ټول جسم خوم غلبیل شوی دي. ملګرو ډیر د افسوس مقام دي. نن به ملګرو تاسو په خپل ماشومان باندې ډیر خلوص ساتي په خپل ماشومان د خپل نظر لاندې ساتي. الله مکه نن سبب هر کوڅه کې په هر ملک محله کې داسې زناور خلق خوم شته چې هغه ساسو بچي قتلول خوم شي او به داسې په بد حال باندې ملکول خوم شي. ملګرو ډیر د افسوس مقام دي. په خپل بچو باندې ډیر خلوص ساتي ځکه چې اوس په خره خبر شو په دې ماشوم په مو پلار باندې ستیریږي. ماشوم مو پلا بده خفغان نمرې هغه د چانه ته پوسو کی مرګونو په سخه وو سغو په هغه دی وخت کې د پولیس ثانه مخه تر ولار دی او احتجاج کوي او د حکومت نه همدغه مطالبه کوي چې تاسو هغه ظالم زر تر زره گرفتار کړئ چې کوم ظالم دی ماشوم سره ډسه بدکاری کړی دا. ملګرو د دې مو پلا تسلی به سوک کوي اچھا تو ہم نے ملک انصاف نہیں ملاوے گی. اللہ پاک تھی بمنگ مسلمانوں میں رحم کی. ملگرو دا خپل بچو ڈیر اختیاتو کئی. اللہ ما کنن سبا پا ہر کسو پا ہر محلہ کی دا سے زناوران ڈیر شترے چا ہاگا ستا سو دا ماشمان عزتنو ہم خرابا ہو رشی. ملگرو دا زما ویڈیو بس تا سو ڈیرا خوخشوی بی دا دگر رنگی ویڈیو کتو دا پارا زمونگ دا چینل ما خدر سرا ضرور سبسکرپ کئی او خواکی ور سرا ضرور دا تلی نشان او ہے چا تا سو تا زمون خبر ڈیر زر در رسی.